شعر شعر د تډالې به ارشاد ارشاد قسم د نه ورتللو مې تل کلک خوړلی دی خو بیا مې هم په دې لاره تندک خوړلی دی وطن د بربدي مې صرف دغه دوه کسان دي وطن د بربدي مې صرف دغه دوه کسان دي وطن مې یو واکدار او بل ملک خوړلی دی ارشاد کوي دا شعر بیا ارشاد کوي ارشاد کوي قسم د نه ورتللو مې تل کلک خوړلی دی خو بیا مې هم په دې لاره تندک خوړلی دی وطن د بربدي مې صرف دغه دوه کسان دي وطن د بربدي مې صرف دغه دوه کسان دي وطن مې یو واکدار او بل ملک خوړلی دی ای ښکل یې خفه نه شي ای ښکل یې خفه نه شي خو د ستا لیدو نه پس ای ښکل یې خفه نه شي خو د ستا لیدو نه پس گزار مې د زړګي په سر چپک خوړلی دی گزار مې د زړګي په سر چپک نه طبیبانا نه طبیبانا د دې علاج د صرف یار نه دغه نازکو کې نازک خوړلی دی نه دغه نازکو کې نازک خوړلی دی ریباره یار مې وایي د مشکور سر د سلو یار باره یار مې هم یار مې شک خوړلی دی دا د ګل خالق سلی نه راځي مونږ باندې یارانو کلپونه د وطن په خزانو باندې پراته دي د تا چې به ویل زه د ګلونو قتل نه یم د تا چې به ویل د ګلونو قتل نه یم دا بیا د تا چې به ویل چې زه د ګلونو قتل نه یم نو ولې دي ګلونو بیا ازغو باندې پراته دي ډېر ښه د چا چې په ټول عمر کاروبارو د شرابو چا چې په ټول عمر کاروبارو د شرابو هغه اوس هم قیل لپه توبو باندې پراته دي ډېر څه مینه کولی نه شي نو نفرت ته څه حاجت دی د خټو نه جوړ شوی د شهرت ته څه حاجت دی زبردست زبردست مونږ څنګه حفاظت وکړو خپل کور کې د اغیار نه مونږ څنګه حفاظت وکړو خپل کور کې د اغیار نه چې ته مې خپله وژنې حفاظت ته څه حاجت دی چې ته مې خپله وژنې حفاظت ته څه حاجت دی دلته چې څوک حق خبرې وکړي بیا یې وژني دلته څوک چې حق خبرې وکړي بیا یې وژني بیا دلته په دې ملک کې جمهوریت ته څه حاجت دی بیا دلته په دې ملک کې جمهوریت ته څه حاجت دی زبردست چې ته د دغې خاورې غړی نه شمېري پښتونه چې تا د دغې خاورې غړی نه شمېري پښتونه بیا تا ته په پردي جنګ کې سبقت ته څه حاجت دی بیا تا ته په پردي جنګ کې سبقت ته څه حاجت دی ډېر زبردست چې ته د خپل پښتون اولس خدمت کولی نه شي چې ته د خپل پښتون اولس خدمت کولی نه شي بچا بیا ستا دپاره سیاست ته څه حاجت دی زبردست چې ستا عزت ته نه ګوري او ستا پورې خندا کړي چې ستا عزت ته نه ګوري او ستا پورې خندا کړي قایله بیا د داسې کس عزت ته څه حاجت دی دا ارشاد که بیا چې ستا عزت ته نه ګوري او ستا پورې خندا کړي قایله بیا د داسې کس عزت ته څه حاجت دی ډېر ښه ډېر ښه